تا یقین نه د ژوند حقیقت باندې، نو قرآن ستا دپاره څه فایده نه ورکوي. انکار مونږ کړی دی په عمل باندې، نو قرآن چې څونه مونږ اورو نو انکار زمونږ سیوا کیږي. او که ایمان والی نو هغه خو الله پاک وی د دې ایمان سیوا کیږي، رسول خبرو باندې د الله خبرو باندې د ایمان یقین سیوا کیږي او دی خوشحالیږي. او چې مرضی د دنیا ما یو ترجمه وکړه، اما الذین فی قلوبهم مرض، نو ترجمه کې ما دنیا محبت، مرض څه دی؟ یو دنیا محبت دی. دنیا هو هر څه چې باقی هو تفصیلات دي کنه. مدینه یهودیانو مسلمانانو نو چې کله رسول راغی وی پیژندو، وی نه منو، سو دنیا محبت. حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق، یو حسد. نو دغه رنګ مونږ هم په دې کې د دنیا محبت کې مبتلا یو. اس اثر نه کوي مونږ باندې نه قرآن د الله خبرې نه رسول خبرې، صرف بس که زیات سړو کې نو زیادتر به ګیره پرې دی یا به پرې نه دي، او ګیره به خپل مرضی سره هر څه چې هغه جدا خبره ده. نو ګیرې پورې اسلام محدود کړی دی. یو سړی ښه سړی به یې هلکه وي اوس خو ګیره پرېږده که نه، لکه مشورې ورکړي اوس خو هلکه ګیره پرېږده. هلکه ګیره کې څه دي؟ ګیره کې خو اسلام نشته. اسلام کې ګیره ده چې ستا سر ښکته نه وي نو ګیرې باندې څه کېږي؟ چې ته خپل مرضی باندې ژوند تېری او قرآن باندې نه پوهېږې نو ګیره باندې څه کېږي؟